زما وستا هغه کردار دی موږ د الله نه څومره لرې یو او غواړو څه د الله نه لرې شه او غواړو څه روزانه زموږ دا چیغې دي زموږ په دې ملکونو کې او پلانی حکومت راغی هغه دا چلو کړو دا حکومت راغی د دا چلو کړو هغه وزیر اعظم کوش او دغه وزیر اعظم وغوښتو ملک په بل طرف اوړېدلی غوغا جوړه ده سپین ږیری په کې هم لګیا دی دغه قیسو کې ښځم لګیا ده سړی هم لګیا دی یو ورځ چېرته دې ټولو دا سوچ نه دی کړی دا چې د چا په لاس کې دا هر څه برابرول دي د هغه سره دې رابطه څنګه ده د هغه طرف دې چې دا سوچ تلی د چا په لاس کې چې دا حالات برابرول دي د زړونو د چا په ګوتو کې دي د هغه سره دې رابطه شته وایي نه د هغه سره کوم رابطه نشته خو د هغه د یو بنده نه امید ساتي د عرش ولا د بنده نه امید ساتي او عرش ولا سره رابطه نشته دغه د لاس خو مونږ یعنی ټول عمر دغه ډګرې خورو دا چې ګډوډي وو مونږ خو دا زمونږ کردار دی او څنګه چې مونږ یو نو دغه شر باندې الله مشران مسلط کوي بس چری کی کنه پلانې غل پلانې ډاکو دی او تا چې دغلا کړی ده مونږ زیات نه په توره کې چې د پینځره له زیاتو څه مونږ وې دوی مګه ډګلا نه کوي مګه صحیح جو ستا په پینځو باندې وسره سي هغه په ګټه ډاکه وسره سي تا عربیانو له څومره دوکې ورکړي چې دې ورکړي دي نه نو خو عربیان دي کنه عربیان دي لکه مثلا چې عربیان له دوکې ورکول دا جایز دي خو زمونږ مشر کمونږ له دوکې راکړه دا بیا کفر دی نه ته خو دې خپل حال ته وګوره نو بیا بره وګوره چې څنګه یې دي چې د باندې خلک راځي بره نو وجه زمونږ د هرې مسلې بنیادي وجه هغه څه ده دا موضوع څه روانه د کتاب موضوع ذکر د الله نه موږ لري یو د الله د یادولو نه موږ لري یو دغه غټه مسله ده که چېرته موږ الله یاد ساتلی نو زموږ زړه به خوشحاله وي زموږ ژوند به خوشحاله وي.